بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ایشیا کپ کینن ډیر اهم میچ ده د پاکستان او د انډیا ترمنځ په ریسنت پاست کې کومګ وګورو نو د پاکستان او د انډیا ترمنځ په ٹی 20 فارمیټ کې ریسنتلی سلور میچ شوی دی دوی پاکستان ګټلې دي او دوی انډیا ګټلې ده دې مطلب دا ده چې د انډیا سره د پاکستان a gap cam șoia de Pakistan tipa Melbourne ki match bailale wo khub bilkul plus bali ti bailale khub da 50 over chi kam cricket te padi ki da Hindustan palla pa Pakistan bari da yo wakhwo pa start ki chi one day match na shuru shu da 50 over no Hindustan ba da Pakistan na match na gatal khub ya pa sharji ki aga tarikhi chaka jaid miadad wala gwala aw kala chi Imran Khan da Pakistan captain wo no da Hindustan da team da 50 over aw pa test ki du pa jeet pasi randashu wal Imran Khan as a captain da du khilaf 25 matcha khilaw kadiw aw 21 ki shikist war kadaw ba pa 90 ki da Pakistan dumra zyad strong team wo kho sang chi zang pa maashra ki har sade د مشروالی او د کپتانی شوکی د په اق وخت کې هر پلیر په کپتانی باندې د پاکستان ټسل شروع شو او چې کم امپورټنت میچونو نو یا به پلیر ډیلیبریټلی گیم نه کو یا به کاونټي کرکټ لاړو یا به سه پرسنل ریزنز روخ کو او په میجر موکو کې به اغه نو نو ټیم د پاکستان ډېر سترونګ وو د هندستان نه به ګټل هم خو اغه شانتی کارکردګي نو کم چی سٹارټ کیوا خو په آی سی سی ایونټس کې او په دې ایشیا کپ کې د هندستان پله په پاکستان د اغه وخت نه هم باری ده او دوی پاکستان نه په دې میچونو کې یا په دې ټورنمنټو کې ګټي زیات ته اغه ګټلې دي صحیح ده بیا د 2000 نه پس رو رو د هندستان په 50 اور کرکټ کې رایز شو او اغه پاکستان بیلانس کو او د 2007-8 نه پس د سشو چې په پاکستان باندې اوچت شو ډیر شاد نظر ته پاکستان چرته په 13-14 کالو کې میچ ګټل دی عموما ته هندستان ګټل دی او دا 7-8 کال مخې ته خو به ته اغه کنوینسینګلی ګټلو صرف په 2017 چمپینز ټرافی فائنل کې پاکستان یو ډیر غټ شکست ورکړ او خو د اغې نه علاوه په 50 اورو کرکټ کې خاص کر په آی سی سی یا د 10 ایشیا کپ په ایونت کې د هندستان پله په پاکستان باری ده په 20-20 اورو گیم کې پاکستان سیستم برابر کړی ده خو د 50 اورو دا گیم چې ده دا داسې ده چې دا اوګت کرکټي او د هندستان سره بهترین بلېباز دی او دا غنه نوم ده ویرات کولی او روهیت شرما دا هغه پلیئرز دي چې دا سنچری کولای شي نو پاکستان چونکه هم په کرکټ کې ریسنتلی رایز شو ده د پاکستان آی سی سی رینکینګ د 50 اورو کې 1 نمبر ته ختل دي نو کم ټیم چې 1 نمبر ته لاړ شي نو دا سم معمولی خبره نه ده د دې شاته افورټي او ټیم اندرایز ده اوس په دې اندرایز کې دوه درې خبرې دي هغه کې اوله سوړ ته بابر اعظم ته کریډټ سي چې هغه دا ټیم جیل کړی دی یا یونایټیډ ساتلی دی بیا د رضوان رول دی او په مینس کې دا چې کم ورسره فینیشینګ رول والا کسان دي هغه خپل هم رول ښه ادا کوي خو د پاکستان او د هندوستان چې دا میچ دی دا یو پریشر میچ دی نو فارمولا اقه زړه ده کوم چې په دوبۍ کې و د پاکستان ټرمپ کارت د دې میچ څوک ته د اغه نوم ده شاهین شاه افریدی شاهین شاه افریدی د هندستان په مزغو باندې سوار ده او هغه ډیر زیات انډر پریشر کړی دی او دا غي شاته سوړ ته ریزنز دي ځکه اگر ازي او په ولنی ور کې عموما سړی اوټ کوي روهیت شرما او کے ایل راہل چې هغه په یو ور دو کې اوټ کو سم غټ ډینټي ورکو او دا غینه پس هندستان ریکور نشو فارموله هم د قضا پاکستان کا هندستان خرابای نو ارلی ډینټ پور کوي او غبه د شاهین پترو ور کوي وسره نسیم شاه ډیر خبولین کوي په سریلانکا کې بال سوینګ کیږي نو نیو بال سره د پاکستان چانس ته کا پرس کا پاکستان د نیو بال سره وکټ یو نه غسته او پارټنرشپ ډیولپ شو خاص کر د روهیت شرما یا د ویرات کولی نو دا بیا داسې پلیئر دی چې دا غټه سنچری کوي او پاکستان ته به ډیر غټ مشکل روخ شي بیا ماته لګي چې پاکستان به بیلات طرف ته ځي پاکستان د ګټي چانس په ډیر کم شي د پاکستان مسله سره کړي ده پاکستان مسله د هغو اوپنرانو رخ کړي ده اوپنران دواړه داسې دي چې توپی ټرسټ نشي کولی ګو چې اوریجی ښه دي خو هغه تر اوسه پورې هغه قابل اعتماد نه دي چې توپی ټرسټ وکړي د پاکستان رول به راځي چې کله بابر اعظم میدان ته راشي او رضوان راشي او ریسنتلی افتخار سنچری کړي ده نو د پاکستان چې کم امپورټنت
پلیئرز دی په بیټینګ کې هغه به هولډ کوي د بابر اعظم اراوند باټم لائن دا ده کې پاکستان دا میچ ګټي نو شاهین شاه افریدی ته ارلی ډنٹ ورکول دی ادروایز که پرس کا روهیت شرما یا ویراٹ کوهلی کې یو کس ودرېدو او سنچری وکړه نو ماته لګی چې پاکستان ته به بیا پرابلم وي ټاس په پکې امپورټنټ دی ځکه چې هلته کې د باران چانسز دی نو سټارټ کې چې کوم ټیم باولینګ وکړو هغو ته به اډوانټیج وي باټم لائن راځو پرډکشن طرف ته د پاکستان ټیم په آی سی سی کې په ایک نمبر باندې دی او د ټیم یې بالکل بیلنس دی بلکې پاکستان خپل ټیم اناؤنس کړی هم دی خو د هندوستان په رینکس کې انسرټینټی ده تر اوسه پورې هغو له خپل ټیم نه دی اناؤنس کړی چې زمونږ سره به څه ورته کم پلیئرز لبیږي نو د کم سټوډنټ چې څه ورته اگزام ته تیاری هغه د اگزام پیپر له چې تلی بالکل غلی ولاړ وي خو د کم کس چې تیاری نه وي هغه په هغه وخت کې هم کتاب کولو کړی او سبق وایي عموما د هغه ریزلټ خراب راځي او چې کم کس غلی تلی تیاری کمپلیټ وي هغه اکثر پاس کیږي ما ته ښکاري د پاکستان تیاری 100/100 ده که پاکستان اکارډنګ ټو د پلین ګیم وکړو پاکستان واضح چانسز دي چې دا میچ وګټي او که دا میچ پاکستان وګټو نو ورلډ کپ کې چې کوم میچ را روان دی د دوبا ډېر زیات کانفیډنس هغې دپاره هی شي ما ته لګي چې شاهین شاه افریدی به ارلی ډنټ ورکوي هندوستان انډر پریشر دی او پاکستان د دې نه یو نوی تاریخ شروع کېدو والی دی پاکستان په 50 اوورو کرکټ کې به هم اوس ورو ورو په هندوستان حاوی کیږي السلام علیکم